پاتیر دوه لسيزو کې افغانستان کې ټولګډونه حکومت او ترڅنګ په پراخه کچه د کتون کو نیوکه د نظر خواندان وايي په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت نسخې تکراری دي او زیاتوی چې یو شمیر هیوادونه په دې هیات کې د خپلو سیاسي او استخباراتي ګټو خوندې ساتلو په موخه په افغانستان کې د ټول شموله حکومت غوښتنه کوي دوی زیاتوی چې ټولګډونه حکومت په تیر کې تکرر شوی چې پایلې نه دی ور کړی پتون کې نیوکه کوي چې نړيوال هيوادونه د افغانستان خپل واقعیت ته احترام کوي لشي او په دې خاور کې د لاسوهنې ډډو وکړي ا دې بهرنیو د ټولګډونونو تعریف خپل ایجنټان زې پر ځای کول دي نو خصوصا منطقي او چې د دوی دو ستراتيجي او د دو دوی هدف لپاره کارو کی خو د ټولګي ګډونه تاریخ بیا د افغانانو جملې نه تخصص باید په پا پام پا کې ونولشي او جمنتيیا باید په پا پام پا کې ونولشي د افغانانو تعریف نو د نړیوالو یا د بهرنیو تعریف لپاره هیڅ افغان نه غاډګ دي ځکه چې دا نسخه از میل شوی ده په افغانستان کې دغراز د نظر خواندان تیرشل کلن جمهوریت ته پا پام سره وایي چې هغه دول ټول شموله حکومت د افغان ولسمو په درد دوا دا نه او یوازې د نړۍ او سیمه هیوادونو سیاسي او استخباراتي ګټې پکې خوندې وي دوی زیاتوي چې د اسلامي امارات او سنې نظام ټول شمولاته کتون کې ټینګار کوي چې ستونزې په هر نظام کې وي خو د وخت په تیري دوسر د حل وړوي دې د اسلامي امارت نه غوښتنې کوي چې ځوان پختہ دی په دولتي اډانه کې ځای ورکړي ترڅو د ځوانو قدرونو د کډوالي مخاوني ولشي ټول شموله حکومت <تصفح> جمهوریت هم وایي په هر کې خپل د ډاډه وړې شو نړي په پاکستان کې افغانستان غوري چې دلته په فساد کې ښکیل وي دلته بغیر کښنه کړنه کوي دلته کمندان هم وی والی هم وی رئیس جمهور هم وی د هر څه صلاحیت د درې خو په افغانستان کې اوس د حکومت نه چلېږي اوس یو امارات راغله شغه اسلامي امارات یا د اسلامي مراته تر چتر لاندې بارڅو ژوند کوي د اسلامي مراته لمسولین هم زمينهستي ژوند وغوښتن کوم چې پېداراته کې بااستعداد وړ کسان ته هم ځای ورکړي ترڅو د نړی خلل بندشي دا په داسې حال کې دا چې شمیر هوا دونه په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت غوښتنه کوي چې د دوی په هیواد کې په پراخه کچه کومونه د حکومتي اړانې څخه به برخېږي او په حکومت کې ورته هېڅ ډول امتیازات نورکول کیږي